مصر حکومت د شپږ دیشو اسلام پالو زندانیانو د وژل کېدو خبر تایید کړی دی. سوریا د ملګرو ملتونو د مهاجرینو اداره وایي چې د عراق شمال ته لږ تر لږه 14,000 سوریایي مهاجرین ورکړه شوي دي. هند د هند په ختیځ کې د اورګاډي په پیښه کې 15 تنه هندي زیارت کوونکي وژل شوي. سویلی افریقا د پارا اولمپیک د سیالیو اتل آسکر پستورست بعد د خپل ملګري د وژلو په تور په مارچ کې محاکمه شي. چین د اوتور په نوم طوفان د چین جنوبي سیمه د شرکنده بارانونو او سیلابونو په ترڅ کې وځپله. اوکراین او د کیف په ښار کې د بریک دانس د نڅا په نړیوالو سیالیو کې شور او ځواک.